بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیر موږ د ایوولوشن په باره کې بل ایویډنس پیش کوم. ایویډنس مطلب ثبوت. ٹھیک ده. د دې نه موږ تیر دوه ایویډنس ویلي ایوولوشن کې کنه کې د غیر لپاره څه ثبوت ساينټیست وړي. نو ساينټیست یو دوه ثبوتونه ورکړي، یو کمپیریټیو اناټومي او بل دی فوسیلز. نن بس نمبر دی د ایویډنسز فرام ویسټیجل آرګن. ویسټیجل آرګن نو پیژنو بیا به خیر ودی باندې په ډیټیل خبر کوي. ویسټیجل آرګن هغه آرګنی دسی آرګن چې هغه په یو جاندار کې موجود وي او د هغې څه کار نه وي، په ظاهره باندې موږ تر هغې څه کار نه ښکاري. دس از کالډ ویسټیجل آرګن. ټیک ده. نو دې ډیفینیشن ته وګورئ. د آرګنز هغه آرګنز ویچ آر آف نو یوز چې د هغې څه استعمال نه په جسم کې بټ پریزنټ خو موجود وي ان ریډیوس فارم. په ریډیوس فارم کې مطلب اوله په صحیح حالت کې هغه آرګن پروت و، مطلب ټیک ټاک په پریویس انسیسټر کې بیکار کاوه، خو اوس په ریډیوس فارم کې. ریډیوس فارم کې مطلب کار نه کوي. فرام جنریشن ټو جنریشن مطلب نسل در نسل دا آرګن مطلب د مور پلار نه بچو ته وړي خو کار یې نشته. دس از کالډ ویسټیجل آرګن. نو دلته کې د ویسټیجل آرګن هم یو ثبوت کړي هغه آرګن مطلب استعمال نه د استعمال نه د وجې نه مطلب هغه آرګن ریډیوس فارم ته تللی، مطلب کار نه کوي. نو دوی یو د ثبوت ورکوي، مطلب بطور ایویډنس بطور ثبوت کوه چې او ایوولوشن کېږي. دلته ورته څه ګوري، دلته موږ له څو مثالونه دوی راکوي. نمبر 1 دا دی فیلویک بون ان ویل اینډ سنیک. فیلویک بون تاسو پیژنئ، زموږ چې کومه دا ملاړو کې څخه ښکته تللی نو دلته کې مطلب دا دوه کې جدا کېږي. دلته وګورئ فرض کړه زموږ د ملاړو کې دی. ټیک ده. نو دلته کې پسې دا فیلویک بون دی. دا ٹھیک ده. دا فیلویک بون دی، دا زموږ سره د ملا هډوکی دی. ټیک ده. دا اوسې فیلویک بون جوړېږي. نو دوی دا وایي، ساینس والا دا وایي چې دا فیلویک بون په ویل مهي کې او په سنک کې دا موجود دي، خو دوی پسې بیا هانډ لیم نشته، خپې پسې نشته. مطلب ګوره موږ فیلویک بون دي که نه، نو دې فیلویک بون پسې بیا مطلب شاته دا فیمر لګېدلی او بیا پسې داسې دا خپه جوړېږي که نه. ټیک ده. دا خو داسې خو دوی وایي چې په دوی کې فیلویک بون شته خو هانډ لیم پسې شاته نشته. نو دوی ته دا مطلب لري چې کېدای شي د ویل یا د سنیک مطلب انسیسټر چې کوم ابا اجدادو او پسې خپې به وي. ټیک ده. دلته اوس په ویل مهي کې او په سنیک په مار کې خپې نشته، خو فیلویک بون پکې شته. نو دا هم داسې یو ټوس یو سالډ ثبوت ورکوي چې ویل او سنیک کې فیلویک بون پریزنټ دي، خو هانډ لیم یا شاته خپې پسې نشته. ګوره زموږ چې کومه شاته خپې هغه به د فیلویک بون کې فټ کېږي. لکه بالفرض که دا پسې زموږ په دې کې دا یوه خپه شوه، ټیک ده، او دا بله دې پسې دا خپه ده، نو دا وایي به دې کې نه وي. نو ځکه موږ ته په ویل او په مار کې خپې به نظر نه راځي. ټیک ده. یو خو دغه ثبوت شو. بل زموږ سره دی دا د فیلویک بون خبره شوه. اوس پکې زموږ سره دی وینګز د وزرو. آسټریچ او کیوي یو دوه مرغۍ دي. د دې دغه کې چې کوم دغه دي د وزرې د دې کیوي او د دې آسټریچ دوی د دې دا وزرې د استعمال نه دي. لکه په دې وزرو دا کیوي او د آسټریچ چې کوم مرغۍ دي دا الوتی نه شي. مطلب دوی ته دا مطلب اخلي چې د آسټریچ او دا کیوي مطلب داسې جاندارو نه ایوال شوي دي چې هغو خو ټیک ټاک وزرې او په دې وزرو به دا مرغۍ الوتی شوي. ټیک ده. په وینګز باندې، خو په کیوي او په آسټریچ کې دا وینګز مطلب کار نه کوي، اف نو یوز. نو دوی ته دا ثبوت هم اخلي چې د کیوي او د آسټریچ چې کوم انسیسټر دي ابا او اجداد دي دا و د وینګز مطلب فانکشنل کار به کوو، خو اوس نن سبا په کیوي په آسټریچ کې مطلب دا وزرې کار نه کوي. ښه دا یو بل مثال شو. بل اوس دلته 3 نمبر دی کوکسیکس بون. کوکسیک بون مطلب دا دلته اوس وګورئ. اگر فرض کړئ دا زموږ سره ملاړو کې دی، ټیک ده، د انسان د ملاړو کې دی. نو دلته په اخري کې دلته کې یو بوني بون زه به دې سور مارکر شو کوم، دې ته موږ کوکسیک بون وایو. کوکسیک ټیک ده. دې ته موږ ټیل بون هم وایو. نو دا ټیل بون لکه په نورو آرګنزم کې د ملاړو کې مطلب مخکې ډیولپ کېږي او څه شی ته جوړوي، مخکې تلکۍ جوړې کېدی نه کنه داسې دې ته موږ ځکه ټیل بون وایو. خو په انسان کې لکه دا کوکسیک چې کوم بون دی دا شته، خو په دې پسې مطلب مخکې لکۍ نه جوړېږي. نو دلته کې اوس دا بیمار خلک دا وایي چې یاره د انسان اوله کې به لکۍ وه، خو دغه لکۍ استعمال ختم شو، نو استعمال یې نو داسې ماحول ته میلاو شو چې دغه لکۍ استعمال ختم شو. نو مطلب ورو ورو ریډیوس کېده او لکۍ ختمه شوه. دوی دا خبره کوي. نو دوی موږ ته د کوکسیک بون خبره وکړه چې مطلب د انسان کوکسیک بون شته، په دې پسې په نورو جاندارو کې چې کوم لکۍ هغه پسې دغه لکۍ جوړېږي که نه،
او په انسان کې دا ټوکې شته خو د دې څه استعمال نشته، مطلب دې څه علاقې مکې نه جوړېږي. نو دوی دا مطلب لري چې د انسیسټر په دې کوکسیک بون پسې لکې به جوړېږي. دا مطلب دا دی ساده الفاظو کې چې د دې نه مخکې چې کوم انسیسټر دي هغه کې وایي د انسان بلاکۍ وه، نو دا خو سره کېدی شي موږ د خو قرآن څه وایي او حدیث په هغې زموږ یقین نه ایمان هم دی. د دې نه بعد بیا زموږ سره اپینډکس دی. اپینډکس په تاسو پېژنئ چې کومه لکه فرض کړه دا زموږ سره د خوراک نری ده، ټیک ده، دا معده ده، دا پسې ورکوټې کولمه ده، ټیک شو، دا ورکوټې کولمه ده، دې ځای کې پورې دا ورکوټې کولمه ده. او د دې نه بعد بیا دا زموږ سره شروع کېږي دا، ټیک ده، دا لارج انټسټاین شروع کېږي، ټیک ده. نو دې ځای کې پورې چې کومه د ورکوټې کولمه ده داسې دې پورې میلاو شوی رسي. نو د دې ورکوټې کولمې او د غټې کولمې په منځ کې دلته کې یو فنګر لایک پروجیکشن یې ده، دا داسې دي، دې ته موږ اپینډکس وایو. نو دې اپینډکس هم په ظاهره مطلب دی وایي اوس خو د دې څه خاص کار نشته. ساینټسټ وایي چې دې اپینډکس اوس پروډیوس پام کوي، مطلب یوز یې نشته. دغه موږ د ویسټیجل ارګن خبره کوم. نو دوی وایي چې مطلب په پخوانه کې په ارګانیزم بعضې ارګانیزم کې به دې کار کاوه، مطلب پخوانه به داسې ارګانیزم چې هغه به مسلسل واښه ماښه خوړه، نو دوی به مطلب سیلولوز هضمه کې مدد ورکاوه د دې د اپینډکس. مطلب اوس دا ریډیوس فارم ته راغلی دی، ویسټیجل شوی دی دا ارګن، دا کار نه کوي، په ظاهر یې داسې څه کار نشته دی، ټیک ده. د دې نه بعد بیا بل موږ له بل مثال راکوي نیکټیټینګ میمبرین. نیکټیټینګ میمبرین دا دی، دې وګورئ لکه فرض کړئ دا زموږ سره سترګه ده، ټیک ده، دا سترګه ده. نو په دې سترګه باندې مطلب مخې طرف ته یو خاص میمبرین، ټیک ده، یو خاص میمبرین. هغه میمبرین مطلب رپټایل او برډز او مطلب امفیبین وغیره په دې کې ښه ویل ډیولپ وي او دې سترګې له پروټیکشن ورکوي او دا سترګه مطلب داسې لمده غوندې کې ساتي، نمي وله ورکوي لږه لږه. نو په هغو کې خو دغه میمبرین ویل ډیولپ دی، لکه زه به یې داسې جوړ کړم چې لکه فرض کړه په دې نورو کې دا دغه میمبرین دی، ټیک دی، ویل ډیولپ دی دا میمبرین. خو دا په انسان کې یا په شادوګانو کې وایي دا میمبرین مطلب څه کار یې نشته، استعمال یې نشته. نو دا میمبرین لکه موږ یادوي او شادوګان یادوي چې په دې کې د دې میمبرین په دې سترګې کې څه کار نشته دی، دا ویسټیجل ارګن دی. ښه جانه د دې نه بعد بیا زموږ شپږم نمبر یې مثال لکه ایر مسل. ایر غوږ ته وایي او مسل مطلب دې غوږ نه چپ چپېره دا پینه چې دی نه چپ چپېره مسل دی. نو دلته کې چې د انسان چې کوم دا مسل دی وایي دا هم کار نه کوي، دا یوزلیس دی، دا کار نه کوي، ځکه چې په ډاګ او په هارس کې په سپي او چې کوم اس دی هغو خپل غوږونه چې خوځې راخوځولی شي که نه، ټیک ده، اس او سپی. نو هغو کې مطلب فنکشنل دي هغه مسلز او په انسان کې دا مطلب فنکشنلی کار نه کوي. نو دې خبر نه دوی دا مطلب مخلي چې مطلب انسان چې د ځناورو نه ایوال شوی دی، نو دې مسل پکې کار پرېښی دی. ګوره ما تاسو ته په تېر څو لیکچرو کې به دا خبرې کړي چې ګوره په ایولوشن زموږ د سره یقین شته یم نه، زموږ اعتبار او یقین په څه باندې دی؟ کریشنزم باندې. کریشنزم څه ته وایي؟ مسجدار سه الله پاک په شپږ ورځو پیدا کړي، پاک زموږ یقین دی، ټیک ده. دا خبره اوس په حیثیت مسلمان یا ساتئ. نو دا زموږ نننی ټاپک شو ایویډنسز فرام ویسټیجل ارګن. هغه ارګن چې هغه د استعمال نه د دغې نه ساینټسټ څه ثبوت ورکوي چې یاره دا ارګن پخوانه کوم انسیسټر کوم جاندارو په هغو کې فنکشنل کار به کاوه، خو په هغو کې بیا څه ورو ګریجوال چینج راغی او دغه ارګن ریډیوس فارم ته راغله. مطلب داسې ماحول هغو ته میلاو شو چې په هغه ماحول کې د دې ارګنو استعمال نه ونه شي، استعمال نه نو هغه خراب شو، ختم شو، مکمل ختم نه دی، فریزنټ دی، خو مطلب یوزلیس، بیکاره، کار یې نشته. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي، انشاءالله په بل ټاپک کې به خیر بل ایویډنس ډسکس کوم. تھینک یو، الله حافظ.